مونږ د دې نه مخکې په سیل ارګنیل باندې دوه کلاسز کمپلیټ اخیستې دي. یو کلاس ما واخیستو په انډوپلازمیک ریټیکولم باندې او دویم کلاس ما واخیستو په ګالجي باډي باندې. تاسو کمپلیټ د پوره ډایګرام ته وګورئ نو دا ما یوکریوټ سیل شو کړی. یوکریوټ سیل ما شو کړ. په یوکریوټ سیل کې ډیر سیل ارګنیل دي. ما په پریویس کلاس کې تاسو ته ویلو دا چې کوم نوې ډرافټ تیار شوی د 2025 لپاره د NMDCAT په دې کې صرف 3 سیل ارګنیل شو کړي. یو دا دی مونږ په پریویس کلاس کې دا لیبل کړی دی، دا دی نیوکلیس. یو سیل ارګنیل دا دی. د نیوکلیس نه چې کوم سیل ارګنیل اوریجنیټ کیږي دا دې ته ما ویلو په پریویس کلاس کې انډوپلازمیک ریټیکولم دویم پکې دا دی. او د انډوپلازمیک ریټیکولم نه چې کوم سیل ارګنیل اوریجنیټ کیږي نو د دې نوم موږ ډېر لیکلو ګالجي اپریټس. ما د MCQ لپاره هم درته ویلو ګالجي اپریټس د ټولو نه بهترین او سوټیبل نوم دی. د دا 3 سیل ارګنیل چې کوم نوې ډرافټ تیار شوی د دې په مطابق د دې چې کوم کمپلیکیټډ MCQ دا موږ ویلي دي. نن په دې ټول کلاس کې زما ټرای بیسټ دی چې د دې نورو سیل ارګنیل ما په سم ایکسټنټ تاسو ته MCQ کا بیا راغله احتیاطاً لکه ضروري نه ده بعضو کا دی د کم ډرافټ یا کم سلیبس تیار کړي د دې نه آوټ هم بعضو کا مونیم MCQ راشي نو مونږ وایو چې هغه طرف هم زمون کور شي. نو په دې ټول مکمل سټرکچر کې که MCQ راغلو هغه کم سیل ارګنیل دي چې مونږ ورته پوسټ افیس اف د سیل وایو. نو MCQ لیکم. MCQ دی post office of the cell. First MCQ دی post office of the cell مونږ چاته وایو نو post office of the cell is a dish. هغه کم سیل ارګنیل دی چې مونږ ورته post office وایو. نو the answer is a Golgi apparatus. Golgi apparatus ته د سیل پوسټ افیس هم وایي ډاکخانه. د ډاکخانې 3 مین فنکشنز دي. موږ نه سیزونه لیټرز وغیرہ واخلي سټوري کی پروسیس کی او یو خاص پیکټ کې بند کې هغه خپل لیبل په لګي او دا غي نه بعد بیا ترانسپورت کې چې کم زیته موږ لګل غواړو نو سټوریج پروسیس او ترانسپورت. نو که تاسو د ګالجي باډي فنکشن وګورئ د ګالجي باډي دا 3 واړه فنکشن دي. دا سټوریج کوي سیزونه سٹور کوي، دا پروسیسنګ کوي تاسو تمام موډیفیکیشن ویلو په پریویس کلاس کې او دا ترانسپورت هم کوي. نو د دې 3 واړو فنکشن د وجنه ګالجي باډي اس کالډ پوسټ افیس اف د سیل. MCQ نمبر 2 کوم MCQ نمبر 2 بوي ټریفک پولیس اف سیل is dish. په سیل کې دننه هغه کم سیل ارګنیل دي چې موږ ورته ټریفک پولیس وایو. نو اگین د انسر is same. the answer is a Golgi apparatus. Golgi apparatus ته ټریفک پولیس وایي. نو د دې خو ما ډېر پراپر په پریویس کلاس کې خبره کړې وه. دا ګالجي باډي دی. کچره مو غواړو چې سیکریشن کو بهر طرف ته نو د دې نه سپیشل ویزیکل جوړیږي چې نوم یې دی ټرانسپورت ویزیکل. او ټرانسپورت ویزیکل مخ کې اگزوسایټوسیس وکي او په اگزوسایټوسیس باندې چې کوم سیز مونږ غواړو هغه د سیل نه بهر ریلی شي. بیا که یو سیز مونږ غواړو چې هغه دننه ایسار شي دننه به څنګه ایساریږي نو تاسو وګورئ د ګالجي اپریټس نه ما 3 قسمه لارج ویکیول اوریجنیټ کړي. د دې یو ویکیول دننه هایدرولیز انزایم دی چې کله هایدرولیز انزایم نو په پریویس کلاس کې ما ویلو دا بلایسوسوم کچره په دې کې اکسیډیز انزایم ور دی ویکیول ته مونږ پروکسیسوم
राइबोसोम वایو او په دې کې ک ګلایکولیک اسید اکسیډیز نو دې ته موږ ګلای اکسیسوم وایو نو دا هغه سټرکچرز دي چې په سیل کې د نن پاتې کیږي په فیوچر کې به یو فنکشن پرفارم کوي او دا هغه مټیریل دي چې د سیل نه بهر پکار دي نو کم سیز به د سیل د نن پاتې کیږي کم سیز به کنټرول وایز د سیل نه بهر ریلیز کیږي ایگزوسایټوسس به کوي دا تمام کنټرول ګالجی باډي سره دی لکه څنګه ټریفک پولیس دا ډیسایډ کوي چې کوم یو ګاډي به فار د ټایم بینګ ودرېږي کوم یو ګاډي به درومي کوم یو روډ به اوپن وي نو مطلب لکه بهر د ټریفک پولیس کم کار دی چې په سیټي کې دننه ټریفک کنټرول کوي ګاډي کنټرول کوي دغه شان په سیل کې دننه چې څومره سیکریشنز د سیل نه کیږي یا دننه کم پروډکټس تیاریږي کم پروډکټ په سیل کې دننه پاتې کیږي کم به بهر راځي دا تمام ډیسیژن هم Golgi apparatus اخلي that's why Golgi body یا Golgi apparatus is also called the traffic police of the cell next مونږ MCQ راولو engine of the cell کم یو دی نیوکلیس دی endoplazmic reticulum دی Golgi apparatus دی mitochondria دی کم یو سیستم engine of the cell وایو تاسو ګورئ دا رایبوسوم دی رایبوسوم مونږ سره که MCQ کې راغله دا د لیکم third MCQ به زمونږ دا وي په دې کلاس کې engine of the cell is dash هغه کم سیل ارګنل دی چې مونږ ورته engine of the cell وایو the answer is a ribosome رایبوسوم ته د سیل انجن وای اوس به تاسو وای چې سر مایټوکانډریا وغیرہ باز خلک کنفیوز شي مایټوکانډریا ته ولې نه وای نو د انجن کار د کمپلیټ ګاډي بوتل سٹارټ کول دغه شان په رایبوسوم کې پروتین سنتھیسس کیږي رټي په مواد پروتین سنتھیسس کیږي او چې پروتین سنتھیسس وشي نو بیا دا امر سره ومني انزایمز به جوړیږي ځکه چې انزایمز ار پروتین ان نیچر او چې انزایم جوړ شي نو دا بایولوژیکل کیټالیست دي دا تمام چې څومره میټابولیک ریاکشنز په سیل کې کیږي هغه روان کی نو مایټوکانډریوم ګلایکالیسس کوي د ګلایکالیسس 10 سټیپس دي د هر یو سټیپ د پر خپل انزایم دی نو انزایم ورته چا تیار کوي رایبوسوم نو اصل کې په سیل کې دننه میټابولیزم سٹارټ کول په سیل کې دننه بایوکیمیکل ریاکشن سٹارټ کول دا غیر پر انزایم پکار دي انزایمز پروتین دو پروتین چلته تیاری پر رایبوسوم کې نو ویل شو رایبوسومز ار کالډ انجن اف د سیل بیا کله تاسو ګورئ نو د رایبوسوم دو یونټ دي یو لارج سب یونټ دی لارج سب یونټ او دویم دی دا په کورس کې تاسو نشته خو چې کوم اولډ سلیبس ته نو پاره کې د ځکه الکشن ایکسپلین کوم ک الله دې نه کی چلته MCQ ته راغله نو چې تاسو ته بیا دا اسانه MCQ درنه غلط نشي دا دی small sub unit نو MCQ به آسان راځي لارج او سمال سب یونټ دا په کم یو آینز باندې د یو بل سره اٹیچ کیږي دا د معمولی کلو لارج او سمال سب یونټ دا به همیشه د Mg پلس پلس په مدد سره یعنی د میګنیشیم آینز په مدد سره د یو بل سره اٹیچ کیږي او چې کلم اٹیچ کیږي دا به هغه ټایم کوم یو ټایم نو یاد ساتئ large and small subunits only unite during protein synthesis چې کله پروتین سنتھیسس کیږي نو دا دواړه د یو بل سره یونایټ شي چې پروتین سنتھیسس نه کیږي نو دا ترغه پورې په سایټوپلازم کې یا په سیل کې دننه په فری فارم کې صرف یو حالت کې هغه د چې کله پروتین سنتھیسس کیږي ټرانسلیشن کیږي نو په دې دوران کې د دواړه سب یونټ د یو بل سره ملاو شي او چې کم آین ملاوي دا به نوم دی Mg++ magnesium ions کوم د یوکاریوټ سیل او نو تاسو به چونکه ایټالا NMDCAT لستا سو تیاری ده نو ډیر کمزوري سټوډنټ به چاهتا د دې رایبوسومز پته نه ویو لارج سایز رایبوسوم دی مو ورته 80S رایبوسوم وای د په یوکاریوټ کې دوبل پروکاریوټ دی پروکاریوټ
بیکټیریا سیانوبیکټیریا یادوم په دې کې 70 اس رایبوسوم دي نو ما خو به وویل چې د رایبوسوم دوه سب یونټس دي لارج او سمال نو پلیز دام لګ یاد کړئ د بک نه لیکم آسان ام سی کیو دي د دې به لارج 60 اس وي او سمال به 40 اس وي دا دواړه یونټس په خپلو کې چې رایوځي شي نو دا 80 اس تیاروي او دویم که مونږ راشو د پروکاریوټ والا نو د ده به لارج سب یونټ 50 اس وي او سمال سب یونټ به 30 اس وي او دا دواړه چې رایوځي شي دا 7 ډېر خلک عجیبه غوندې اګزامپل ورکوي چې سټوډنټ د کوېسچن کې چې دا 60 او 40 چې رایوځي شي نو دا 100 پکارو دا 80 څنګه راوړو نو دوی بیا ډایرکټ د مارکر اګزامپل ورکوي چې دا لارج سب یونټ دی دا سمال دی وګورئ د یو بل سره فکس شو یعنې دغومره حصه دا فکس شوله د فکسیشن د وجې نه دا کمی راغلو یا دا نو دا زه وایم چې ډېر زیات امپراپر انسر دی صحیح انسر نه دی دلته چې دا کوم اګزامپل مونږ ورکوو نو دا خو سایز کمیږي د اس مطلب خو سایز دی نه اس خو اصل کې که زه لږ شان معلومات درکم نو اس مطلب دی اس دا د دې مطلب دی سیډیمنټیشن کوایفیشینټ sedimentation coefficient یو دا نوم دی او دویم نوم دی سویډبرګ unit of sedimentation in ultra centrifugation نو د دوه نومونه دي د اس یا دې ته موږ سیډیمنټیشن کوایفیشینټ وایو یا دې ته موږ وایو سویډبرګ یونټ اف سیډیمنټیشن اینڈ الټرا سنټریفیوګیشن نو اصل کې اس موږ سره څه دی د یونټ اف ټایم دی یونټ اف ټایم دا موږ له ټایم شو کوي او دا معلوم شوی دی 1 اس برابر دی دا 10 raised to the power minus 13 second یعنی دا اصل کې موږ ته ټایم شو کوي نو اوس که په هغې ډیټیل باندې زه ځم بالکل ضرورت یې نشته خو که د دې نه بعد چا درنه تپوس وکړو چې دا اس څه شو کوي نو چې کله سویډبرګ د دې رایبوسوم سب یونټ سیډیمنټیشن وکړو سنټریفیوج مشین استعمال کړو او د هغوی یې سنټریفیوګیشن وکړو نو په سنټریفیوګیشن باندې لارج سب یونټ به په دومره ټایم کې لاندې ویښته کړو سیډیمنټیشن به یې کړو او سمال سب یونټ به په دومره ټایم کې لاندې راتلو یعنې که زه وګورم د دې 40 مطلب دی 40 into 10 raised to the power minus 13 second time دا ټایم دی اصل کې یعنی 40 into 10 raised to the power minus 13 second به چې واخستو نو دا به په سنټریفیوج مشین کې په هغه ټیوب کې لاندې ویښله راغلو چې کله به یې لارج سب یونټ چیک کړلو نو هغه به 60 into 10 raised to the power minus 13 second اخستو نو اصل کې دوی چې په دې سنټریفیوج مشین کې په دې ټیوب کې لاندې راځي نو دا فری انوایرمنٹ نه بلکې دا په میکسچر کې لاندې راځي نو غټ یونټ ټایم زیات اخستو ځکه چې کله دا به لاندې راتلو نو په دې میډیم کې به ورته ریزسټنس زیات او چې کله به دا سمال سب یونټ لاندې راتلو نو ریزسټنس به ورته کم نو سمال سب یونټ به په کم ټایم کې لاندې ورسېدو لارج سب یونټ به په زیات ټایم کې لاندې ورسېدو نو چې کله به دا دواړه میلاو شو large sub unit رسی په 40 په 60 into 10 raised to the power minus 13 second کې small sub unit رسی په 40 into 10 raised to the power minus 13 second کې چې کله دا دواړه ملاو شي نو سایز په نورم غټ شو چې سایز نورم غټ شي نو بیا دومره ټایم نو دا اصل کې ټایم دی دا سایز نه دی چې موږ دا دواړه یونټ په خپلو کې ملاو کو ووایو چې د فکسیشن د وجې نه دا 20 کمې پکې راغلو 20 کمې نه دی راغلی دا اصل کې ټایم زیات شوی دی لارج سب یونټ یعنی دا یونټ به په دومره ټایم کې لاندې راغله سیډیمنټیشن به وکړو 40 سب اس به موږ سره په 40 into 10 raised to the power small sub unit دا به په دومره ټایم کې لاندې ویښله راغله او چې کله به دا دواړه ملاو شي نو سایز به نورم غټ شي نو ټایم به زیات واخیستو نو دومره ټایم کې به لاندې ویښله راغله دا کریکټ کانسپټ دی باقي د دې نه بعد اګزامپل به زه وایم چې ټیک نه وي ځکه چې دا اګزامپل سایز شو کوي او د اس مطلب سایز دی نه د اس مطلب ټایم دی دا سیډیمنټیشن ټایم شو کوي چې په څومره ټایم کې به دوی سیډیمنټیشن کوي نو دا ام سی کیو چې یاد وي لکشن ما یو سیم سی کیو نور کړو تاسو وګورئ دا نیوکلیس دی د نیوکلیس نه چې دا کم ریډ ډاټس په ما شو کړی دا نو دا اصل کې سیسټرنا دی
सिस्टर्ना دا ما مخکې کلاس کې ویلو د کویکشن ډیویژن اور کوم سیسټرنا دا درې وړه سیسټرنا چې رايوځي شي نو دا رف اندوپلازمیک ریټیکولم جوړوي. د دې جواب ما مخکې درکړی رف اندوپلازمیک ځکه ورته وایي چې د دې د پاسه اټیچ رایبوسوم موجود دی. اټیچ رایبوسوم د وجه نه دا رف دی. بیا چې تاسو وګورئ ټیوب لایک سټرکچر ما شو کړی دا چې کوم ټیوب لایک سټرکچر ما شو کړی دی دوی ته ویل شي ټوبیولز. دا ټوبیولز دي او دا واړه واړه چې کوم بال ما ورسره شو کړی دي دا ویزیکلز دي. نو ویزیکلز او ټوبیول چې رايوځي شي دا دلته اټیچ رایبوسوم نشته دی نو د دې وجه نه دې ته نوم ورکړی شوی دی SER یعنی سموث اندوپلازمیک ریټیکولم. د دې باقي چې کوم MCQ هغه ما کړو په دلته ورسره یو کانسپچوال MCQ بل درته کوم. دا خو موږ وایو چې رایبوسوم دلته اټیچ دي په رف اندوپلازمیک ریټیکولم باندې رایبوسومز اټیچ دي. نو که MCQ داسې راغلو وی به ډېر زیات کانسپچوال MCQ کچره د رایبوسوم نه راغلو او په فیډرل بک کې د دې ذکر هم شوی دی. نو زه لیکم ribosomes are attached with RER through dash subunit. Question بدر نوشي خو به ډېر conceptual MCQ درته وایي چې موږ منو دلته ribosomes اټیچ دي. کوېشن دا دی د رایبوسوم په دوه سب یونټس دي. رایبوسوم په کم سب یونټ باندې اټیچ دي؟ آپشن A بدر کې لارج سب یونټ، آپشن B بدر کې سمال سب یونټ، آپشن C بدر کې دواړه پوسیبل دي، آپشن D بدر کې نن په یو باندې ورسره نه دی اټیچ. نو د دې جواب ډېر زیات په غور سره ورکړئ. د دې جواب دی دا همیشه اټیچ کیږي په لارج سب یونټ. چې کلم رایبوسوم د رف اندوپلازمیک ریټیکولم سره اټیچ کیږي نو اټیچمنٹ سب یونټ چې کوم دی هغه به لارج سب یونټ دی. او دلته بیا هم د جونیئر سټوډنټس چې کوم ډیر زیات په ډیټیل باندې زده کړه غواړي دا وی بیا هم یو کوېشن راتلی شي سر په لارج ولې په سمال ولې نه. نو زه د دې سره یو بل MCQ کوم هغه دا دی MCQ نمبر نیکسټ بداوي په لارج ولې اټیچ کیږي په سمال ولې نه اټیچ کیږي. جواب بداوي large subunit has special proteins for attachment چا سره with RER called dash. چې کلم دې اټیچ کیږي لارج سبیونټ چې کلم د رف اندوپلازمیک ریټیکولم سره اټیچ کیږي نو دا د یو خاص پروتین په مدد سره اټیچ کیږي او د دې خاص پروتین نوم دی رایبوفورین پروتین. نو دوه MCQ دلته نور کانسپچولی کور کړو چې کلم رایبوسوم اټیچ کیږي د رف اندوپلازمیک ریټیکولم سره نو په لارج سب یونټ باندې به اټیچ کیږي. او دویم MCQ دا ورسره زده کو لارج سب یونټ ولې په سمال ولې نه. نو د لارج سب یونټ سره یو سپیشل پروتین دی چې دا سپیشل پروتین نوم دی رایبوفورین. نو امید لرم چې د تمام MCQ هم زده کړي. نور کلاسز هم زه اخلم خو دا ډایګرام رانه ډېر زیات کراوډډ فارم ته ځي نو کوشش وکړو چې د دې نه بعد زه یو بل کلاس هم ولرم. الله پامان.